الله دا امت صرف ذلیل کرے دے پدے خبر یاد ساتے دا دا کامیابی قانون دے الله را لے گلے دا هنر چچا سروی اغب حکم رانی سوشے بھائی دا هنر چچا سروی اغب حکم رانی دا مسلمانانو تا الله تعالی چی تر کم وقت پوری حکم رانی سر بلندی عزت لکلیو مسلمان پا دے باندے گامزنو عمل پی کولو پٹول دنیا باندے حکومتو ابو بکر عمر عثمان علی معاویہ وغیرہ وغیرہ حکومت روان بیا چی کل دا اللہ تعالی پا مخ کی دا دغو خلق و عملونا ناکارشو دوی دا کامیابی پر ایخوان او دے کامیابی تا لاسکو عیسائیان و یہودو عیسائیان یہود طول پا قرآن عمل کرو ان کی قرآن ہوئی چی دروغ موی اگوی نوی قرآن ہوئی عدل کرو اگوی عدل کرو قرآن ہوئی ظلم مکرو اگوی ظلم نکرو قرآن ہوئی ہر چاہ تک پل حق ورسو اگوی ہر چاہ تک پل حق رسائی اگوی صرف یو فیصد قرآن نمانی یعنی لا الہ الا اللہ او توحید مسئلہ صرف دا پکی نمانی نور طول قرآن اگوی بنی ظلم اگوی نکی دکاہ اگوی نکی حقوق دچا اگوی نخوری دو نمبری اگوی نکی نوچی ترچو پردا ہونر اگوی سرد مسلمان دوی نا حکومت ہے ایچ تے احتجاجون ضرورت نشتا مسلمان دے مانا لیکل والی زورو کیا گونی سڑے نا پیغمبریم نا نبیم نا ولیم نا چبلا بلا ہے مانا دی لیکل واخلی چی ترچو پوری یہود و نسوارا دغه عادتونه وي د دوی لکه دا اوس دي چې دروغ نه وایي دوکا نه کوي دو نمبری نه کوي ظلم په ملک نشته انصاف په ملک موجود دی حقوق العباد خلکو له پوره ورکوي د دنیا تمام خوبه چې قرآن او سنت ذکر کړي دي یهودو نسواراو په ځان کې راوستي چې تر څو پورې دا خوبه په یهودو نسواراو کې وي مسلمانان تے حکومت نشیا رستے حکومت دا زور شے نہ دے حکومت دا دغ ہنر شے دے دا ہنر چی چا سروی حکمرانی باغ سرے یہود و نسواراو ہنر خپل کرے حقوق العباد پی جندلی کلیمہ نہ ہوئی توحید نہ مانی خود قرآن 99% احکام اگوی پزان کی لگو مسلمان سرا نشت مسلمان سرا صرف یہ منز دے یو روجہ دا یو حج دے دا دا قرآن یو فیصد دینم نا دے دا چی شے دے دا یو فیصد دا منز روجہ حج زکاة کلمہ دا چی شے دے دا یو فیصد دے بقایا 99% دے 99% پی آگوی عمل کئی و دا یو فیصد باندے منگ لے گیا دا سی دا سی کی احتجاجو نباو کی جنگو نباو کی تا تے حکومت واقع سزو بیان پی